تاسو سره صلیب یو چې مخیله دا ایته راوړه سي دا تاسو کار تر ټول رحمه کتلې پای کې چې مخیله را صلیب یو والا نو هغه به خوب خدا شه ده کانتا ټول موندو د پی مامي موېبته چې تو اوالاو ته ان دچو اوترا وې چې تو مالا سانتا. السلام علیکم مرګر ګډ مورننګ صبح خیر زم تاسو سره تاسو مرګر شهاب ته سبا خپل یوټیوب چینل او فیسبوک پیج کې هر کله وي دا وخت په کولا لمپور کې موجود یم انا زما په کولا لمپور کې دریم ورځ صفه کې خیر زما واپسی د سبا ته نو نه نه خیر نه ورځ ده سار وختي خو به ایرپورټ ته ځو نن به ټول ناول خو سره پاتې ځان فریش کو زه چې په کوم هوټل کې تاسو ته هوټل ویزیټ در کوم او د دې پرایز حوالی سره تاسو خبرې کوم ادینه بعد وزو سحر سر کې عمر کرے په انتظار دې پر نډر ځته ګیله کړی و تاسو کولا لمپور ته راځي او تاسو ته بار بار وینا کوم تاسو سره ملاقات نه کوئی ناغز سره دې هوټل سره نږدې پاتې کیږي نو ټول نوو په هغه پسی زو هغه زما سره ناشته وکړي زه خو دې شو نو ډېر دغه وکړي چې کې همیشه کېل تر اعظم نو بس خپل غریبي کومه کله کې کړي نو بس خپل خپل من شکوم په هغه خپه کېدو بیګې بار بار ټلیفون کوم ناغه پسی وزو دغه نه بعد بیا زو فریج ویل ته ها ودینه وتو وتو کې په دې کولو لمفور په دن پر هوټل کې پسې تیس وا فلور باندې یو ډېر زبردست سویمینګ پول دی داغه نه ټول کولا لمفور ویو ښکاری دینه بعد به خیر هلته ځو داغه نه بعد بیا مرګر پسې بیا بزو فرنچ ویلا کیریش به ګټه کاری تر شو ها ټول ناول مرګرو دی هوټل تاسو لا روم تاسو ته وخه ما تاسو په مین ډور باندې را نه اوسئ نو دا دی لاونج ته تاسو کته شي خټي په کې لګیدلې ده سوفا ډاینینګ سیټ فریج خلا یو روم دی ډبل روم دی په دې ځما مرګر په دې ګزوم بیګا او هغه سره اٹیچ باتھروم دی او دې سره روم سره پسپاته باتھروم دی درته او کوټه شندې کچن دی خپل کې پړي مپړي منځله شي اپارټمنټ دی سې شو دا خو روم زی اخ کولې کولا رومز او باخره کې تاسو به زو دي قیمت وېمه خدا به کې زنګو مانګو پر تاسو به کې ال سی ډی لګیدلې تاسو صرف بهر ویو چی کوي دې څومره خپل ویو دا غیر به تاسو زو دي قیمت چې دی فار نایټ سونه دی تاسو کته شي دا تقریبا 50 چې دی که سوچو ته دی او دا دی لاندې لوکیشن تاسو چې کې دا په دې ځای کې خمیان میان ګرځي او هغه تاسو خیر سویمینګ پول دی پکې دا پکې بل سویمینګ پول دی او په سیندي سواشت باندې پکې هم سویمینګ پول دی خو ډېر زیات ښایسته ځای کې دی نه تاسو کتې شئ ډېر ښکلې ویو دا خاص کر دا سیټرډے سنډے ورځ باندې دلته ډېر زیات رشي او زه چې په کوم ځای کې یم د ستوي فرنچ ویلا دا په بنتن کې دی دا فار نایټ دغه سی غټ روم تاسو خپل اپارټمنټ ته دوه روم او لاونج وغیرہ نو دې صرف 140 نو 100 نه ایباوی فلګه لوکیشن هم ډیر زیات خپلې فیسیلیټیز پکې ډیر زیاتې او په ډیر ښایسته ماحول کې او لکه ډیر خپلې دي نو مرګور دې طرفه سي هم کلم راځي نو پداسې هم ده پداسې ځکه روم ځخ نه ځنه ریټینګ خار ځان دي او فیسیلیټیز پکې ډیر دي او ژر به خوشاله کې تاسو دې دا ویو چې کوي او ډیر ځات کونی وکړو نو ویډیو ډیر وګورم نه بیا ویډیو ډیر ځات وګورم چې نه نه ورځ نه اکټیویټی دا هم تاسو ته یو بس ان شاء الله تاسو بیا شي روان شو مرګر سم ملاقات کوو تاسو هغه په ویډیو کې راوړو هغه نه پاتې بیا خپل چکر لګو نو مست دوا سره په ویډیو کې اوسئ تاسو څنګه پیګو ته روان دا خپل جیم دی تاسو بل ته ویو چې کې تاسو بل ته میا چې کې په دې ځکه را میا سم خپل ښکارې وګورئ دا میا بل پرفور ډیر ځات خون کډیر مزه کوي او دا عمر په بدولت موږ دلته را رسیدلو دي دلته اکثر ریسټ کوي ته پاسې دي ته ولې لیټ پاسې دي یار بس بیا دا چکر مکرې وو ستړی شي وی لگا برګر مو چې کوم ویو تاسو ته دا ولا پسین دي سوچ اسا دا ویو ده تاسو وګورئ دې په ډېر ځخه ستړي مرګر بملي دلې نو دې ازي حواله سره ستایو بدرې خبري وکړه بیا شاب خان دا وړې په مزه دې دا ریګالیا دې چوکټ دی
خواته ديك انا قال يا ريزيدنس او ننسى بعد التيك توك دخلك جدا جدا تفكر في اللوغان جوي دي زيد او بيوم خلا مخامخ انت او جد كل اللي خلق بخير زمون بس بلد ديرك جدا دخل سويمينج وكو اولا بوتايم دا غورن دا غورن ديرك زن سنه اخيرا نه ورز بخور عالم خور بي سبا جدا واپس سيدا دي بازي باني با بل خيستا جي گونا تاس تو خيو داوم دا استيفان اپارټمنټ تر ورسيدو هم ته لوکیشن راکنه د خپل خپل کومګه دمرا داغه نه بیا سنه یو ام نه نو لوکیشن را دی ګلو استيفان السلام علیکم قدرمند کوم څنګه تاسو خیر شهاب په کولمپور کې خپل ځای کې کلی مې مهرباني عمر خان تاسو په دې کې هر کړي کومې ډاکټر سلامونه پیچ کنډومینیم دی جی صحیح شباب ګر پر پلیس دی باندې سټ دی کوم پول دی هم پر پټا باندې 33 ا کوم پول دی صحیح مرګرو د دې سوي فرنچ ویلا د لا فرنچ په طرز جوړ کړی دی تاسو د اخګاری کم بلډینګ چې غیر چې نه ټول فرانس په حساب کتاب جوړ کړی دی نو شړې د دې نه فالي په شړې د دې نه فیل کیږي په ملیشیا کې ما فلوی دې ته په یورپ کنټریز کې فرانس ته غځي کې نو دې ته ښه ځای دی اوس په نور مخ کې مزو او ډېر زیات یو کورې لوک پیری دی ډېر زبردست ځای دی او میر خان څنګه چلے دیس بارے کیسه وی کوم سلام بس شه ابا دا خو بوکټ څنګه دا هانتی او دې تا فرنچ ویلا وای دا خو د یورپ سټایل کې جوړ شوی دی او په لګو ته ډیر شکل راځي او د خپل موسم دی شه خان د تا د آبادی د لکه د یورپ په ترکه باندې جوړ شوی دی او کولای زه دې ورګور ته پات چې راشي خپل خپل ځاره ویني او په دې ځکه دا هوټل سیستم چې هوټل موټل شته دا هوټل دې دلته خلک پاتې کیږي دا کمرې ملایوي صحیح او په موسم هم ډېر خوله دی وسم باران او سٹاپ شو او کولی ځګونه دي په کار چې خلک یو پیرو ویزټ وکړي سفر ځای دې خوښ شو کنه یاره یو عمر خان ډېر زړه خسته دی او ډېر خسته نظر دی خاجي او زما په خپل عمل شک ده نن څنګه رسول سال ورته په فرست ټایم لیست راغلم دینه مخکی بوکټ وینتا دا سوشل دا ګنتین هالند تا ګنتینګ دینه مخکی ګنتینګ هالند دې کوم ته تلی او دا فرست ټایم ولې دغه یو خسته زیو او دین آبادی مې لري دا په شاپان گرین لیم دا او ماحول لیس دی لکه زمونږه مو خو د سواد جو کړه کړو ته وای کلام ته وای یا مری سایډ او دا لاندې وای نه شاپان دا پوری سوینګ پولی دا اوټل دی خټولی ځان خلک کمرې غستی شي عمر خان موږ غلطی دا او موږ ډیر لیټ راځو دا کې شل چې کم دا بوډو دا موږ په یوټیوب کې سرچ وکړو کا ګوګل وغیرہ کې دلتا جاپانیز ویلیج مشتري دا ټول ټول دي یعنی شاپانا دا جاپانیز ویلیج دی بکه ناغه ځنه کم از کم ګنټه دواغه غواړي نو موږ خو یقین نه کې مخامه ټیم دی ارسنه شو نور کوله
خو چې څومره مرګرو ته وخوول مرګري انجوي کوي او دلته خامخا یو پیر چکر له خامخا راشي د کوالالمپور نه تقریبا یو ګنټه وخت سفر دی. دا ټول د اتوتيان دي تصویران د لپاره خو یو پکچر د لپاره 40 رنگیت چارج کوي نو ډیر زیات دی ډیر ګران دی ایکسپنسیو دی. مرګرو دا زړه صلیب یو چې مخیله دای تر اوره سیدم تاسو کار تر خپل ډرامه کې تلې بایګي چې مخیله ور صلیب یو والا نو هغه بل ګوه به دا شی دی دلته را ورسېدو او امید دې تاسو څنګه ویډیو خو سکړي ان شاء الله د سپراتون کې وخت دغه خيسته ویډیو غني نورم جوړم او په دې ځای باندې تاسو نو علي اجازه سپراتون کې پروګرام کې په ویډیو کې وخت خيسته دې کوبې ملي وي تر هغه پرې مال زما رور عمر خان اجازه درکړه الله پامه.